السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مروغ جوړ لره. الله مو حافظ و ناصر سه. یو ورور پوښتنه کړې ده د آس د غوښې په اړه باندې چې د آس غوښه خوړل په اسلام کې څرنګه د جواز لري او کې نه لري. محترم وروره، د آس د غوښې د خوړلو په اړه باندې د مونږ حنفي فقها دوه قولونه نقل کوي. یو قول دا ده چې د آس غوښه خوړل مکروه تحریمي ده. علامه محمد هاشم ابن عبدالغفور السندي الحارثي الحنفي رحمه الله په فاکهة البستان کتاب کې الته دی اقوال ذکر کړي. بیا وی والقول بکون الکراهه تحریمیه وهو الصحیح. دا د فتاوا قاضی خان خبرم دو تاترخانی کم دو د هدایي ملام پام دی باندې وی فتوا کړی ده چې دی وایي مکروه تحریمی ده. دویم قول محترمه د کراهیت تنزیهی ده، یعنی خلاف الاولاد د دغه په خاطر چې دا د جهاد آله ده نو بیا کمیږي، د دغه په خاطر باندې مکروه ده. او که چیرته مثلا یو اس مړ کیده بیا خلکو الال که غوښې وخوړله پروا نه کوي محترمه. دا دویم روایت چې ده د کراهیت تنزیهی و به قال وفي ظاهر الرواية مكروه تنزيها وبه قال وهو الصحيح لما قدمنا. علي قاری رحمه الله لیکلی دی وی صحیح خبره دا ده چې مکروه تنزیهی ده، وی یعنی مکروه تحریمی نه ده، مکروه تنزیهی ده. او علي قاری رحمه الله وی لما في الصحيح عن اسماء بنت ابي بكر قالت نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الال که مونږه په زمانه د رسول الله سلام کې فرسن اسم الال که فاکلناه بیا مو وخوړ. وفي رواية أكلنا لحم فرس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينكر. النبي عليه السلام رد ونك. ولقول جابر بن عبد الله أنهم ذبحوا يوم خيبر الحمير والبغال والخيل. مونږ د خیبر د جهاد په ورځ خره ملال کړي ول او کچري او اسونه. فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الحمير، خره غوښه حرام وګرځوله، والبغال او د کچرو. ولم ينههم عن الخيل، د اسونو له غوښې نه موږ منع نه کړلو. رواه الحاکم في المستدرك وقال صحيح على الشرط المسلم. او علي قاری د امام ابو حنیفه رحمه الله چې کوم آیات نه استدلال کوي هغه استدلال علي قاری رحمه الله رد کړی ده. ویلی دی وی صحیح خبره دا ده چې مکروه تنزیهی ده. دی ما خپل رایه محترمه من حیث الدلیل دغه رایه صحیح ده چې د اس غوښه خوړل خلاف الاولاد ده، معنا ښه کار نه ده. اما که مړ کیده الالی که بیا پروا نه کوي ورور. الله پاک دی روغ جوړ لره. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور بشیر احمد په نامه د سوات نه پوښتنه کړې، د پاکستان سوات نه. د ورور پوښتنه داسې ده چې د قیمت ته په زکات کې د سرو زرو قیمت ته اعتبار ده که د سپینو زرو قیمت ته اعتبار ده. نو محترم علماو خو فتوا په انفال الفقیر چې کړي هغه د سپینو زرو په قیمت باندې فقهاو فتوا کړي. بعضې د اوس زمانې علما په سرو زرو فتوا کوي چې دی وایي دا باندې باید اوس فتوا وسي. خو وروره په دې مسئله ما یو مفصل بحث کړی ده. منصور احمد وروره یو تحقیق په دغه مسئله باندې ما کړی و، خو په کتاب الاضحیه کې مو کړی و. نو چې څه کال و که تیر کال نو هغه تحقیق دغه ورور ته راولېږه. د نصاب په اړه د اضحیې د نصاب په اړه ته ما تحقیق کړی ده وروره، دا واوره د سره ان شاء الله. الله به دیتا جواب مفصل جواب بدی موسی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور د ترکیې نه پوښتنه کړې. د ورور پوښتنه داسې ده چې په دې پرمختللي ځایونو کې داسې بیت الخلاوي دي چې هغه کوم کموډ چې ده نو هغه کې چې ته قضای حاجت ته ځې نو هلته اوبه پکې وي، صافې اوبه پکې وي.
نو چې ته کله قضای حاجت کوي نو هغه اوبو کې کیږي. نو دی وایي چې په دې اوبو کې یا تشې میتیازې کول یا غایطې پکې کول دا څرنګه دي. سره له دې په حدیث کې خو منع راغلی د مسلم شریف حدیث ته انه نهى نبی علیہ السلام منع کړي ایوبال فی الماء الراکد چې په ولاړو اوبو کې سړی میتیازې وکي. او د طبرانی حدیث ته باسناد جید نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم ایوبال فی الماء الجاری. په ولاړو اوبو او په روانو اوبو دواړو کې خو غایطې او بولې کول ناروا دي. خو محترمه وروره دلته یو قید ستا ده وکذا اذا باله دی وی چې ناروا اما راکد القلیل که لږ اوبه ولې په هغو کې بولې کول حرامې دي لانه ینجسه ویتلف مالیته ویغر غیر باستعماله. دی وایي دا لږ اوبه چې دي په دو کې ځکه بول یا غایطې کول ناروا دي. یو خو دا ده چې نجسي کوي، بل دا د مالیت ختموي، بل دا د بل په دې غولوي چې کېدای سي هغه اوبه دی استعمال کی. نو محترمه دغه اوبه چې دا کموډ کې وي دا لږ دي، د فقهاو دي د علت نه چې سړی استفاده وکړي فکر پکې وکړي بیا پروا نه کوي. محترمه صحیح ده حدیث کې خو منع راغلی په ولاړو اوبو کې، خو هغه ولاړې اوبه محترمه چې هغه انسانان استعمالوي د کموډ دغه اوبو کې چې وکړي دا بیا څوک نه استعمالوي وروره. نو دا حاصل دا د وروره شرعاً دغه صورت پروا نه کوي.